الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في موضع آخر ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر وبيدي لواء الحمد ولا فخر وما من نبي يومئذ آدم فمن سواه إلا تحت لوائي وأنا أول من ينشق عنه الأرض ولا فخر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الهاشمي المدني الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الہی محبوب کل جہاں کو دل و جگر کا سلام پہنچے نفس نفس کا درود پہنچے نظر نظر کا سلام پہنچے بساط عالم کی وسعتوں سے جہان بالا کی رفعتوں سے ملک ملک کا درود اترے بشر بشر کا سلام پہنچے حضور کی شام شام مہکے حضور کی رات رات جاگے ملائکہ کے ہنسی جلوں میں سحر سحر کا سلام پہنچے. زما عزت مندو د ربیع الاول د میاشتې نن اتم تاریخ دی. ربیع الاول هغه مبارکه میاشت ده چې په دې میاشت کې اللہ تبارک و تعالی محبوب کائنات سرور کائنات محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا رالے گرے ہوں یعنی پیدائش ہم پا دی میاشت کے شوے دے او نبی علیہ السلام انسانانو تا مبعوث شے ہمو پیغمبری و تا ہم پا دی میاشت کے ملاو شوے و او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د دنیا نا د تلو میاش هم دغه میاشتا. اللہ تبارک و تعالی ہر زمانے کی خلق تا د خلق اصلاح د پارا د خلق عقیدی اصلاح دا پارا د اعمالو د اصلاح دا پارا انبیاء علیہم الصلاة والسلام لے گل
حضرت عیسیٰ علیہ السلام پورے د انبیاء علیہم السلام یو سلسلہ روانه وه. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نرستو 1500 کالو پورے بلکہ 570 عیسوی پورے دنیا تا پیغمبر نور اغلے. دی خلق و اعمال بیا خراب شلو، دی خلق و عقیدی بیا خراب شلی. اغا یهودیان چا اغو تا تورات ملاو شویو، دی اغو شرک شروع کو، اغا تورات کی تحریف شروع کو، او اغو عزیر ابن اللہ نارا لگول شروع کو، اللہ سر شرک شروع کو. اغا عیسائیان چا اغو تا انجیل لالی گلے شویو، اغو دعو کرلا چکم پیغمبر اغو تا لے گلے شویو اغنے خدای جوڑ کوئی دا خدای دے، یا خدای خونه دے لیکن دا خدای زوی دے، او یا دریو کی دری خدایان چی یوزی کی دری کسان دی اغون خدای جوڑی کی پائے کی درین دے. او دی اغی مقابلی کی چکم نور مخلوق و مشرکین مکہ دی اغو عقیدہ دا جوڑاشلا چی بوتانو تبای سجدی کولی او فرشتو تبای دا دی اللہ تبارک و تعالی لونا دی. نو اللہ تبارک و تعالی پا دی قوم باندے، پا دی امت باندے، پا دی خلقو باندے بے احسانو کو. او بنو اسماعیل کی 571 عیسوی کی دا اپریل پا میاشتے کی دا ربیع الاول پا میاشتے کی اللہ تبارک و تعالی دی عبدالمطلب و دی عبداللہ پا کور کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کو. دا آغا پیغمبر ہو چکم پیغمبر براتو ناغب دا خوشخبری ورکولا. دا آغا پیغمبر دے چی ہر کتاب کی درو تذکری موجود دی. دا آغا پیغمبر دے چی اللہ تبارک و تعالی طول انسانانونا آدم علیہ السلام نواخلت تر عیسیٰ علیہ السلام پورے اولو العظم پیغمبران، آدم صفی اللہ، نوح روح اللہ، او نوح شکم دے آغا نجی اللہ، او ددی سر عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ و کلمتہو، موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ. دا سے انبیاء اللہ لگلی چا اللہ سر براہ راست خبری ویکولے جاگو طورن افضل پیغمبر اللہ تبارک و تعالی دی انسانانو تورکو. او اگر نمم بخپلا کے خودو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پزمکا باندی نم محمد، پاسمان باندی نم احمد. اللہ تبارک و تعالی سنگا چی لفظ اللہ کے الف لام لام ہا سلور ٹکی دی دقا شان دا اللہ تبارک و تعالی خپل دا پیغمبر نمو محمد سلور ٹکو والا کے خدو اغیکم یو شد وے دیکم یو شد دے. او سنگا چی اللہ تبارک و تعالی خپل نم دا نقدون پاک خدے اللہ پکیر ٹکو والا ٹکے نشتا دے چی اغیم اللہ پاسا نقطی دقا شان دا خپل پیغمبر لے نمو محمد کے خدو چی پائے کے دن نقطہ نشتے دے نقطون چکم دے اغا پاک دے. اللہ تبارک و تعالی دے انسانانو طرف تولے گو. او چه پیدایش سرا دنیا کی انقلابات شروع شلو. اولنے انقلاب دار آگے چه اغا اور چه اغا مسلسل زر کالا بلیدو مجوسیانو باغیتا خدا زمون خدای دی اغی سجدہ بے کولا. اغا اور اللہ تبارک و تعالی دی پیغمبر پیدایش سرا اغا مرشو. او حضرت آمینت اللہ تبارک و تعالی پیدایش پر ٹیم کی دا شام او دا روم چکم محلات وغیوت اوخو لغا اللہ تبارک و تعالی روخانہ کردل. بچی پیدایش سر دنیا کی انقلابات شروع شلو. بچی پیدایش سر اللہ تبارک و تعالی پکور کے انعامات و برکتون شروع کردل. او چکل بیادا بچے پیدا شو نو عام بچو شانتنا چی بچی پیدا شی دا غون بدبو روانی، دا بچے چی پیدا شد دنا خوشبو روانوا. بچے چی پیدا شی نو اغا نم چکم دی اغا مور سرن خطوی اغینا کٹکول لازی. او دا اغا بچے دی چی دی پیدا شو دا نم چکا یا کٹ کٹ شوی ہو. بچے تی پیدا شی دی اغا رسو سنتی گی دا اغا بچے دی چی دی اللہ تبارک و تعالی دنیا تا راولے گو دی اغا سنت ختنا چکم دی امخ کن اغا شوی وا. او دا اغا بچے دی چکا پیدا شو نو دستر گی دی اغا رنجو سر اغا توری شوی وی اللہ تبارک و تعالی را اولے گو. کلچ بیا دی امکی آب و ہوا اغا خراب دا زنانہ دی بار نرازی چی منگا مکین زان لا بچی بوزو او اغو باندے پے اس کو منگتا بسدم میں پیسے ملاوشی، اجر با ملاوشی، مزدوری با ملاوشی، مختلف ڈل رازی دی بچی تا پوس کی پلارشتے وی نشتے پلار خوفات شوے دے بچے یتیم دے.
نو هغوی یتیم بچي سره مونځ وکړو د هغه مونځ نه به سله څوک راکوي واپس ځي تر دې پورې چې دا حلیمه هغه زنانه ده چې هغې له چا بچی نه ورکوو وي د دې سینو کې پی نشته دی الله تبارک وتعالی ته بل شان نه منظوره وه لهذا نبی علیه السلام کور ته دا راغلله وي دا بچی ماله راکئ بچی واغستو سینې کې اچولو سره بچي برکت چودو شله سینې د پیونو ډکې شللې اوس واپس کور ته ځي کمې اوښې باندې چې راغلي دي هغه اوښه په لارې تللی نشي کمزورې ده لیکن چې کله نبی علیه السلام جولی کې وسکه دی او په هغه اوښ باندې سواره شلو اوښه د ټولو نه تیزه روانه ده دا برکات شروع شلو ملګري تپوس کوي ستا هغه اوښه ده وي حقه اوښه ده وي دا څنګه چل دا خو هغه نه د راتلو وړ نه وه دې هغه نه ټول نه مخکې روانه ده پکې نه برکات د بچي وو د محمد رسول الله وو کله چې مخکې ته ځي او کور ته رسی نو کور کې چې هغه چیلی بیزي چې هغې کې پی نو هغې کې پی الله تبارک وتعالی پیدا کړل او بیا د 4 کالو عمر پورې نبی علیه السلام د شق صدر وشو دا واقعات مخکې بار چې کوم د هغه بیان شوي دي او د هغې نه بعد بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم نیکو عبدالمطلب د 8 کالو په عمر کې هغه دنیا نه لاړ پرورش چې کوم دی هغه پاتې شه صرف خپل هغه تره ته ابوطالب ته ابوطالب ځان سره سفر کې بوزي شام طرف ته 12 کال عمر کې لارې کې ورته یهودیان چې کوم راهبانو هغه ورته وی دی مه بوزه یهودیان د دشمنان دي دا هغه پیغمبر دی چې د ده باره کې تورات کې او په انجیل کې صفات بیان شوي دي د موږ په وپېژانده د هغه پیغمبر به جوړېږي دی واپس بوزه واپس یې راولي او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم 25 کال عمر کې هغه تجارت کې ډېر زیات تکړه مال به چې چته وړو هغې کې به الله تبارک وتعالی برکت اچو یا د خدیجة الکبرا زنانه وه هغې وخت به ته زما مال وړه راړه د هغې د وجې نه د هغې مال به وړه راړه بیا هغې سره نکاح وکړو د هغې عمر چې کوم د 500 کالو ته نږدې او د نبي علیه السلام عمر په هغه ټایم کې 25 کاله و بیا 40 کال عمر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نبوت ملاو شو غار حرا کې ناستو الله تبارک وتعالی جبرائیل امین اولیږو او جبرائیل امین چې کوم دی هغه ورته نبوت ورکړو او د هغې نه وروسته 30 کاله مسلسل جبرائیل علیه السلام د الله د طرف نه وحی اخیستې ده قرآن پاک کله یو صورت کله یو ټکی کله مکمل غټ صورت کله یو آیت د موقع مناسبت سره او 3 زره یا 4 زره نبی کریم صلی الله علیه وسلم خواته راغلی دی او دا قرآن په هغه باندې نازل شوی دی نو نبی علیه السلام ته الله تبارک وتعالی په سورة الضحی کې فرمایي واما بنعمت ربک فحدث تا باندې چې الله کوم انعامونه کړي دي هغه انعامات خلقو ته بیانوه لہذا نبی علیہ السلام په دې حدیث کې چې ما بیان کو کوم ما اولستا خپل صفات پکې بیانې او دا هغه پیغمبر دی چې ابراهیم علیه السلام د خانه کعبې د تعمیر نه فارغ شو وسره زوی دی حضرت اسماعیل علیه السلام په هغه ټایم کې څه دعاګانې کړې وې په هغه دعاګانو کې یو دعا دا ده ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم زمونږ ربا په دې قوم کې زمونږ په اولاد کې یو پیغمبر اولیږي پیغمبر کار بسوي یتلو علیهم آیاتک چې ستا آیتونه په دې خلقو باندې لولي ويعلمهم الكتاب والحكمة او دي خلقو تستا كتاب وخي او خپل طريقي سنت حكمت ورته وخي ويزكيهم ددو اصلاح کی انك انت العزيز الحكيم بشك زمانګ رب ته زبردست حکمت والے الله تبارک وتعالى نور دعاګانې د ابراهيم عليه السلام قبول کړې وي دا هم قبول کړل نور تمام انبیاء یعقوب عليه السلام نورستو بني اسرائیل کې راغلي دي او نبی عليه السلام بني اسماعیل کې راغلي دي ابراهيم عليه السلام دو زامن پیغمبران دي حضرت اسحاق عليه السلام پیغمبر دي حضرت اسماعیل عليه السلام پیغمبر دي اسحاق علیہ السلام په اولاد کې تمام هغه پیغمبران دي بني اسرائیل په سرګاو هغه په هغې کې راغلي دي او محمد رسول الله بني اسماعیل کې راغلی دی دغې وجې نه هغوی انتظار کیو چې دا به زمونږ په دې قبیلو کې پیدا کېږي صفات ولوسلو انتظار یې کوو لیکن چې کله هغه الله تبارک وتعالی بني اسماعیل کې راولېږه نو بیا عزت شروع کو بیا حسد شروع کو او د هغې د وجې نه هغه من ایمان رانړو نو الله تبارک وتعالی فرمایي دو دله داسې پېژني کما یعرفون ابناهم لکه څنګه چې خپل بچي پېژني صفات دومره معقوله او در بیان کړي دي په تورات او په انجیل کې د لخ پېژنه کې ایمان پې نه راړي نو نبی علیه السلام فرمایي انا سید ولد آدم یوم القیامه
چې قیامت پر ورځ باندې تمام ابن آدم څومره چې دغه سردار به زیمه دا لوی فخر دی مونږ له تاسو له چې مونږ له تاسو له الله تبارک وتعالی هغه پیغمبر را کړی دی چې انبیاء علیهم السلام فرمایي چې مونږ له هغه په امت کې الله پیدا کړي مونږ په هغه امت کې الله پیدا کړی وو د قیامت پر ورځ باندې سرداری د قیامت پر ورځ باندې افسری او مشری هغه به هم وي هغه مشری د نبی علیه السلام دا او نبی علیه السلام بل حدیث کې فرمایي چې دا دغه ماته تمام انسانان بوي ولا فخر لا بطور فخر نه ما الله ما من انعام کړی دی وبيدي لواء الحمد ولا فخر او زما په لاس کې به قیامت پر ورځ باندې حمد جنډه وي حمد جنډه او دغه ماته بسوک وما من نبي يومئذ آدم فمن سواه الا تحت لوائي آدم علیہ السلام نو عیسی علیہ السلام پر څومره انبیا چې ټول زما د جنډې لاندې وي دا ټول زما د جنډې لاندې وي حمد جنډا الله تبارک وتعالى ولې په خپل پیغمبر لوا کړی دا هغه ته پیدا شوی دی هغه محمد خدیشه تعریف کړی شوی حامد دی هغه نوم دی احمد دی هغه نوم دی محمد دی هغه نوم دی محمود دی هغه نوم دی دغه الله تبارک وتعالى دی هغه تعریف کړی دی هغه تعریف کړی شوی دی او د الله تبارک وتعالى ډیر زیات تعریف کوو دغه د وجه حمد جنډا د قیامت پر ورځ باندې نبی علیه السلام سګي ولی بنی چې موږ ته موږ دخول له پای کې الحمد ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد حمد هر رکعت کې د الله حمد موږ بیانو بیا کپاسی کې ته بیا وی د الله تبارک وتعالى شکر ادا کوه الحمدلله ویا ډوډۍ خوري بیا د الله په نوم سره شروع کوه د الله شکر ادا کوه ډوډۍ بس کې بیا الحمدلله ویا بیت الخلا تزي بیا د الله نو مخلا با تر اوزي بیا الحمدلله ویا ډوډۍ نو بس کې بیا الحمدلله ویا او د کېږي بیا د الله نو مخلا او د کېدونه پاسې دی بیا الحمدلله ویا کپڑے غوندي الحمدلله ویا او بس کې الحمدلله ویا تر دې پورې چټوش کېږي بیا هم الحمدلله ویا نو خپل امت ته دومره تعریف دی الله خور دی دغه وجنه الله تبارک وتعالى با د قیامت پر ورځ باندې حمد جنډا نبی کریم صلی الله علیه وسلم لورکی او داغه ماته دا تمام انبیاء به هم وي تمام مسلمانان به هم وي وانا اول من ينشق عنه الارض ولا فخر او د قیامت پر ورځ باندې چاول سر قبر کولاویږي اغه نه قبر نه باول نظر اوزم او دا هم زماله لپاره د فخر مقام دی که به تور فخر نه ما دا الله مال عزت را کړی دی کله چې قیامت قائميږي 2000 شپېلې ولیکيږي یو شپېلې چې کله اول شلا څومره انسانان پزما کې باندې ژوندۍ ټول ممړ شي ختم بشي بیا مینس کې به یو وقفه وي سلیختو کالو پورې دا نظام به بالکل دغه شان د ساده خاموش پروتي بیا شپېلې ول شي خوږه شپېلې او هغه سره به انسانان د قبرون نه راپاسي د اول سره چې قبر چا باندې کولاویږي په هغه ټیم کې او هغه د قبر نه راوځي د محشر میدان طرف ته ځي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی او بل حدیث کې دی مخکې تیر شوی دی چې زما خې طرف ته ابوبکر او ګس طرف ته عمر وی نو د قیامت پر ورځ باندې اول قبر به نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې کولاویږي دا عزت الله غلوا کړی دی او بیا چې کله میدان محشر قائم شو نو هر سړی خپل خلوت او ګوري خپل ګناہوں کې ډوب دی پریشان دی نو الله مخکې به څوک فریاد نشي کولی چې خلقو سره حساب کتاب شروع شي نو په هغه ټیم کې به خلق آدم علیه السلام څخه قضیه غویز نشم کولی نوح علیه السلام څخه قضیه غویز سفارش نشم کولی ابراهیم علیه السلام څخه مختلف انبیاء څخه د دې په عیسی علیه السلام خوا دراشي عیسی علیه السلام به فرمایي چې د دې اهل نن صرف او صرف یو کس دی د خوا ته ورشي هغه د محمد رسول الله د خوا ته ورشي ساس بارکه او سفارش صرف هغه کوي خلق د نبی علیه السلام خوا ته راځي نو نبی علیه السلام مده الله مخکې سجدي کې پریوزي تر یو هفته ورځو حساب سره بس سجده کوي الله به د ذکر کلمات واچي دغه په ذریعہ سره به الله حمد بیاني بیا به الله تبارک وتعالى فرمایي اے محمد ارفع راسك سروچت کا اس ته سوال کا واسطه سوال به قبليږي ته سفارش کوا ستا سفارش به قبليږي نو نبی علیه السلام فرمایي واول شافع واول مشفع اولنې سفارش کوونکی د قیامت پر ورځ باندې هغه به زیما اولنې چې چا سفارش به قبليږي هغه به زیما او دا سفارش په عام مسلمانانو د پاره او بالخصوص کم چې کبیره ګناهونو کې مبتلا دي چې ټول عمر خپل پیغمبر نافرمانی کړی دا لوی ګناهونو کې مبتلا و نبی علیه السلام بغول پاروم سفارش کوي نن هم خپل پیغمبر ته شاکړی دا دغه غره طریقه هغه مونږه پریخه دا کاغه د خلاص کاغ دا کاغه د وبو دا
کاغه چې کوم نه کپړو اغوستلو ده، کاغه د آمدن ذرایع ده، که د خرج کولو ده، کاغه غم دی که خادي ده، هغه مونږ ټول یې که هغه ته شا کړې ده، که هغه رهن سهن دی، که هغه شکل صورت دی، موږ د هغه مخالف چلیږو. لیکن د قیامت پر ورځ باندې به هغه پیغمبر هغه بیا هم نه هېري، هغه به هلته موږ له سفارش کوي. او موږ له دنیا کوم دعاګانې غوښتل دي، او کله چې هغه خواته جبرائیل امین راغی چې الله غواړي چې استاد خپل خواته وبولي، نو هغه ټایم کې هغه وویلو چې الله شاید الله نه تپوس وکړه چې زما د امت پسې جوړېږي. نو الله تبارک وتعالی ورته هغه ټایم کوم فرمایلي وو چې ستا د امت باره کې به تا زه خفه کوم نه. او بیا دریم نمبر چې کله الله تبارک وتعالی خپل پیغمبر باندې معراج کو، ټول نو دنیا کې اهم سیل هغه پې وکړو چې هغه بل چاته نه دی نصیب شوی، او داسې سړي ته یو غټه موقع غټه مرتبه میلاوه شي، سړي نه هر څه ایر شي. په هغه ټایم کې هم زموږ او ستاسو پیغمبر هغه ذات ته نه ویل کړي، په هغه ټایم کې هم موږ لپاره دعاګانې کړې دي، په هغه ټایم کې هم موږ لپاره السلام علینا وعلى عباد الله الصالحین ویلي دي. نو زموږ پیغمبر موږ هېڅ ځای کې نه پرېښي، د قیامت په ورځ باندې هم هغه مال او تعالی لپاره سفارش کوي. اگر چې ګناهګاران ولې نه وو، شرک نه وي کړی، شرک نه علاوه هر ګناه هغه به نبي علیه السلام په سفارش سره الله تبارک وتعالی معاف کوي. نو یو ځل به دعا وکړي، سفارش به وکړي، الله به ورشه څومره انسانان چې ته غواړې جهنم نه هغه راوباسه، یوې د غنمو دانې عمره هغه ایمان یې هغه له الله تبارک وتعالی بیا فرمایي سر اوچت کا، دعا کوه دعا به دې قبلیږي، سفارش کوه سفارش به دې قبلیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي چې الله زما امت الله به ویې لاړ شه د جهنم نه راوباسه هر هغه کس چې د هغه په زړه کې دننه د شړشمو د وریځو دانې عمره ایمان و، هغه شرک نه دی کړی، دنیا ته راغلی اگر چې ګناهګار و د هغه له راوباسه. نبی علیه السلام به هغه امتیانو له هم د جهنم نه راوباسي. بیا چې وګوري اوس هم خلق لا جهنم کې پروت دی، زما امتیان په جهنم کې پراته دي، بیا سجدې کې پریوزي، بیا د الله تبارک وتعالی نه سوال کوي. نو الله تبارک وتعالی ورته بیا فرمایي محمد صلی الله علیه وسلم سر اوچت کا، سوال کوه ستا سوال به قبلیږي، سفارش کوه ستا سفارش به قبلیږي. الله تبارک وتعالی نه سوال وکړي، الله به ویې لاړ شه هغه راکس چې د هغه په زړه کې ادنا شړشمو د دانې درې میسې عمره ایمان و، شرک نه دی کړی، هغه هم د جهنم نه راوباسه او زما خواته راوله جنت ته یې بوځه. او بیا به الله ته سجدې کې پرېوځي، الله به وایي چې نه اوس زما کار دی. بیا به الله تبارک وتعالی خپل د شان مطابق دغه مؤمنان لپه به یې ډکه کړي او جهنم نه به راوباسي، جنت ته به بوځي. دا سفارش د قیامت په ورځ باندې هم هغه الله تبارک وتعالی زما او ستا پیغمبر له ورکړی دی، قبول شوی سفارش او مشفعا د هغه سفارش هغه قبول کړی شوی دی. دغه شان د قیامت ورځ قایم شي. نبی علیه السلام فرمایي كنت امام النبیین و خطیبهم، د قیامت په ورځ باندې به انبیاء علیهم السلام امام هم زیمه او د خطیب به هم زیمه. دنیا کې هم یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ټولو انبیاء امامتي کړې ده. هغه کوم ځای کې هغه د معراج په شپې باندې چې کله مسجد اقصی ته ورسېده یا واپسې کې هلته نه راغی، الله تبارک وتعالی تمام انبیاء دغه راجمع کړي. جبرائیل علیه السلام د حکم وشو محمد رسول الله د لاس نه ونیو، مخکې شه د ټولو ته 2 رکعاته لمونځ وکړه. نو دنیا کې هم امامتي هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړې ده، او د قیامت په ورځ باندې هم انبیاء علیهم السلام امام هغه زما او ستا پیغمبر دی. نبی علیه السلام فرمایي وصاحب شفاعتهم غیر فخر، او د ټولو سفارش به هم زه کومه لیکن دې منځ فخر نه کوم. والله تبارک وتعالی موږ تاسو له داسې پیغمبر را کړی دی چې د هغه د راتلو نه مخکې نظام جوړ کړی داسې شوی و چې اول نه نظام ښایسته کړی شو او بیا هغه راولېږلی شو. شاعر فرمائی بزم کونین پہلے سجائی گئی، بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی. ناولنا نظام خیسته کړی چې څنګه مېلمه راغواړي مخکې چې کوم دی هغه ته ګلدستې ولګي، مخکې قالین خیسته کړي، خپل کور صفا سوتره کړي. نو الله تبارک وتعالی اولنا نظام برابر کړ او بیا د محمد رسول الله هغه یې راولېږه. بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی، سید الاولی سید الاخری، دی اولین هم سردار تے دی آخرین هم سردار تے. تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں، زما پیغمبرہ ستا بشانت اس سوک نشتے دے. اے رسول امی خاتم المرسلی، اے رسول امی خاتم المرسلی، تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں،
ہے عقیدہ یہ اپنا بصدق و یقین زما یقینی تو بند عقیدہ دا کہ تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے دمرا ہر قسم اوصاف چی خیستہ والی اگر زما اوصاف پیغمبر کے اللہ تبارک و تعالی خدی دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کے ہنسی اے ابد کے ہنسی اے ازل کے ہنسی اے ابد کے ہنسی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں دا اللہ نرستو دا نبی علیہ السلام اگر مقام دے لہذا مون اخپل پیغمبر سر محبت اخپل پیغمبر بانے کسرت سر درود شریف ویل ذکر چا اللہ پہ درود لیگی فرشتے پہ درود لیگی ما توتا حکم دا دے چے ایمان والو تاسم باغ بانے درود لے گئے کسرت سر درود شریف او اغو مینا پزر کے دیگو شکل صورت اختیارول دیگو طریقی اختیارول دیکھ کامیابی دا اللہ دی مون اللہ دی عمل کو توفیق رکھی انشاءاللہ آئندہ پبل جمعے کے